خواگه او ترخه، خواگه او ترخه. د پښتو نمایش نامو اداره وړاندې کوي. ګلونو اوریدونکو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوشحالم چې اوس بیا ستاسو خپرونه، البته کومه خپرونه؟ د خواږه او ترخه خپرونه. چې په دې خپرونه کې زه وفا او زما ګران همکار رجا سره له نور همکارانو سره ستاسو په خپرونه کې کوربه یاستو. البته نور همکاران هم شته دي چې په بیلابیلو مطالبو کې ګډون کړی دی. نو رجا صاحب، د هر څه نه د مخه ستړی مشي، خپرونې ته په خیر راغلې. مننه ګران همکاره. زه هم په خپل وار سره سلامونه تاسو ته، بیا د راډیو هغه اوریدونکو ته وړاندې کوم چې زموږ خپرونه په ډیره مینه اوري. نو خواږه اوریدونکو، د خواږه او ترخه خپرونه ده زموږ سره اوسئ. څه چې په دې خپرونه کې لرو له تاسو نه نسپموو. نو د خپرونې په سر کې څه لرو ګران همکاره؟ ډیره ښه پوښتنه دې وکړه ګران همکاره. د خپرونې لومړی مطلب یو ښایسته طنزي شعر دی چې البته یې په ترنم کې قدرمنو دوستانو ته وړاندې کوو. خوښه دې ده؟ بالکل خوښه مې ده. قدرمنو اوریدونکو، د طنزي شعر نه خوند واخلئ. دا تاسو دامو طنزي شعر. دسمال راوړ لوټونه ګورئ پرې بوره مشه د مامور مورې. دسمال راوړ لوټونه ګورئ پرې بوره مشه د مامور مورې. وډکاوه ونله من او جیبونه. دسمال راوړ لوټونه ګورئ پرې بوره مشه د مامور مورې. پرې بوره مشه د مامور مورې. د وطن غم بساته ګان خري. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. د وطن غم بساته ګان خري. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. وخیر بسات خپل کورونه اولادونه. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. وډکاوه ونله من او جیبونه. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. نور می په دې وطن کې سدي. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. نور می په دې وطن کې سدي. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. چپکی نویدا بوجی بوجی لوټونه. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. وډکاوه ونله من او جیبونه. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. اول خوزان پسې جهان وی. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د کاتب مورې. اول خوزان پسې جهان وی. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د کاتب مورې. سوچې د نور غم کوي کالی غمونه. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. وډکاوه ونله من او جیبونه. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. وډکاوه ونله من او جیبونه. دسمال راوړ لوټونه ګوره پرې بوره مشه د مامور مورې. اکنه
قدرمنو دوستانو طنزي شعر خو مو په ترنم کې واورید. البته ډیر ښایسته شعر و، نو قضاوت به تاسو دوستانو ته پرېږدو. رجا صاحب، څنګه و شعر؟ ډیر په زړه پورې و. حلق مې ذاتي و چې څه ویله، بس ډېرې چیغې دې وکړې. له رجا صاحب نه او احمدزي صاحب نه یوه نړۍ مننه کوم چې په دغې شعر کې زموږ سره ګډون کړی و. کور مو ودان. نو فکر کوم ګران همکاره، د خپرونې دوهم مطلب چمتو دی. البته هغه هم یوه خوندوره تمثیلي ټوټه چې په هغه کې زه خپله خاورې وفا، زما ګران همکاران احمدزی صاحب او همدغسې شرافت صاحب په دغې تمثیلي ټوټه کې ګډون کړی دی. نو تاسو ډېر په انتظار نه پرېږدو، را به شو دغې خوندورې تمثیلي ټوټې ته. دا به وایم چې د تمثیلي ټوټې سرلیک دی هغه خبرې لاړې. یاره وایم له خدای نه مو همدغسې سوله غوښتله، لکه دا نن چې ده شکر الحمدلله کراره کراری ده. هر څوک په آزاد ډول خپل کارونه کوي. یا الله ستا ډېر شکر ګزار یو. اوهو، چې دا نقیب سره څوک را روان دی. دا خو شیرسی غوندې راته ښکاري. نه نه، خو دا څو کاله کېږي چې بهر کې دی. فکر نه کوم چې شیرزی. لالا ولالا، لالا السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې لالا؟ جوړې په خیر؟ شکر خیمه. سلام علیکم راشد لالا، وروسته له ډېر وخت نه ولیدلې، څنګه یې؟ خیر؟ لالا ولالا قربان دې شم، شیرزی خو دې وپېژندل که نه؟ شیرزی ده، او که دې د یاده وتلی که څنګه؟ یاره زوروره، ولې به مې له یاده وتلی وي؟ دا خلک ستا په شان زما په مخ کې را لوی شو. ښه شیرزی جانه، ما مخکې مې همداسې یو فکر وکړ، ډېر په سوچونو کې لاړم. ولې دا به خامخا شیرزی؟ بیا مې ویلې چې نه، شیرزی خو دا څو کاله کېږي چې بهر ته تللی، اول ته ژوند کوي، او شکر چې ډېر خوشحاله یم. څنګه شیرزی جانه، په خیر راغلې؟ جوړې؟ ما هم د سولې واورېدل او راغلم. شکر چې راغلې. هغه متل دې نه ده اورېدلی وایي چې هر چاته خپل وطن کشمیر دی. بس شیرزی جانه، اوس چې شکر وطن ته راغلی که نه، هېڅ فکر به نه کوي. قربان سم، وایم اوس د چې هر ولایت، هر ولسوالۍ، هر کلي ته زړه کېږي، ښه په ډاډه زړه تللی سې. وایم هېڅوک به درته پورته ونه ګوري. څنګه لالا، همداسه نه ده؟ وایم نقیب جان ګل خبره وکړه. شیرزی جانه، شکر چې راغلې خپل هېواد ته. پوهېږې هغه مخکې کانونه چې وه، یو څوک به زموږ د هېوادوال به د لوګر و، یو څوک به د پکتیا و، د خوست به و، د بدخشان به و. وایم په ارامه به خپل ولایت ته نه ته، له ډاره غله به و، بل به و، بل به و، پوه شوې؟ او اوس فضل د خدای د دغې حکومت له برکته شکر سوله راغلې ده، ارامي ده. شیرزی، ته کولی شې چې په نیمه شپه ته یوه بجه دوه بجې هاته لاړ شې بدخشان ته، هاته لاړ شې ایران ته لاړ شې. و نه غله شته، نه شوکي، هېڅ سم نهشته. پخوا به ډېرې بدې ورځې تېرې کړې. بلکل زه هم راغلی یم چې دا خپل د هېواد ګوټ ګوټ، هر ولسوالۍ، هر ولایت وګورم. خو دا وایه چې دا کاروبار ستا څنګه دی؟ کاروبار شته که نه دلته؟ والا فضل د خدای دی، کاروبار شته څنګه نشته ده. تا خو له خیره ډېر وخت په بهر ملک کې هم تېر کړی و، که پیسې به دې راوړې زوروره. هغه پیسو نه لږ ما ته او لږ نقیب جان ته راکړه چې یو ښایسته دغه جوړ کړو، پوه شو که نه؟ ساته سوپر مارکیټ جوړ کړو، په شریکه مې هلته کار کوو، خارج دې ورک شي، نوم دې ورک شي، هلته نه په ازاده اخوا اخوا ګرځېدی شي. دا خو خپل ملک دی، قربان دې خپل دې ملک. پوهېږه، هغه یو متل ده درته نه وایم، پوه شو که نه؟ اوس راغلی، پیسې دې هم راوړې دي، نو همدلته به یو ښه کاروبار شروع کړو. څنګه نقیبه؟ یاره بشیر لالا، ښه خبر دې وکړه چې دلته به کاروبار وکوو، خو د خارج کې پیسې نشته. هغه چې تاسو وایې، هلته مجبوره سهار لاړ شي او ماښام راشي. بس یو ورځ کار ونه کوې، د لوږې مړې. هسې نوم یې دی، صحیح دی، او څه پیسې لږې قیمته دي. نور کاروبار، هسې خوند، هسې ژوند چا، دلته خوند کې، هلته خوند پکې نشته دی. هلته مجبور دیارلس ساعته، څوارلس ساعته کار وکوې، ستومانه به کور ته راځې خلاص. یاره، ما و نقیب څومره خوشحاله شو چې شیرزی جان له بهر راغلی ده.
ډالر ماس به سمرا ډالرونه به راوړي او دلته به منګ ترا کی منګ به یو کاروبار جوړ کو او ته چلته اس نه کاروبار هیڅ شم نشته لازم خبرې ما ته لار کوم شي زه قصه وکړم ما ته لار کوم چې زه دغه څه په ژوندۍ کې لرم په دغه جیب کې لرم کنه واړم چې دغه ته خپل وطن کې یو خفه امریکا جوړ کړم او څه کاروبار جوړ کوم ما جره دا خو ډیر فکر کړی دی او یا غسه چې یا غسه ویلی کنه وې سراغ چې خپل کور کې بلیږي نو سارته ساجت نقیب لالا مام غختل چې دا تاسو سره دا موضوع شریک کړم خبره ده یو څو روپۍ مې راوړی دي خدا غسه خدا لګوه چې موږ زاره وچوي ته همداسې دی ولا هلته سړی دوله ساعته دیاله ساعته کار کوي زه همداسې وچ جیب راغلی یم خدا غسه ورته پیسې مې راوړی دي غواړم چې دلته یې په کاروبار کې واچومزحمت مې دی غواړم د همدلته په خپل وطن کې کاروبار وکوم خیر اوسې څو روپۍ راسره بوغ شي په کار باندې ژوندم و چې زورا وره قربان ده سم چې پتا اوریږي په موږ دې وڅاځي بل خبره دی وکړه خیر اوسې ولا دغه څومره کاستانیت لري تو ګوره چې راغله د پیسې راوړي دی او غواړي چې دلته یو څو کس له ځان سره په کارونو بوخت کی پوه شو کنه څومره ای هم ثواب هم خرما کور دی ودان هم دا دنیا بدی کوي هم هغه دنیا بدی کوي چې موږ او تاسو لاس پلاس کو کار وکړل ته یوه فابریکه جوړ کړو تر څو زموږ دغه هیواد ودان خیر اوسې شینځهله دومره خبرې مو ډېرې شوې بازو دلته به غمونځ وکړو په جمع بیا به بیا به موږ کره لاړو چې هلته به یو ښه یلداره چای مو څکو خبرې اترې به مو وکړو راځئ نو چې ځو راځئ بشیر لالا څه خبره ده دا دکان دی واس پرېښوده دا خو قلب که کنه شیرزه ته په هماغه خوبونو کې اوس هغه وختونه لاړه هغه وختونه پوهېږې خوبه وخوړل اوس چې وایم ازیل مانځه ته ته چې له سهاره تر ماښامه د دوکان وځي څوک جرات نه کوي چې دوکان ته دې وګوري وکنهپوهشو کنه څوک چې غلا کوي مخکې ما درته ویله چې غلاملا ورکه شوه کنه وای خلاصه شوه صبر لالا زه صادر په دغه ترکاري وغوړوم صادر پیا چو او دغسې ځو اوس دوکان وځي څوک پورته مې ګوري دوکان ودیت الودان قرد مسلمان گران افغانستان دادا دلان وطن دادا دا افغانستان ملی راڈیو دا ملت رسا غک دزړه سر یو ځانګړی سلام هغه کسانو ته چې همدا شیبه خپلې خپرونې سره یو ځای شول. قدرمنو اوریدونکو، ښایسته تمثیلي ټوټه خو مو واورېده، ډېر ښه پیغام پکې نغښتی و. څنګه وه ګران همکاره؟ نو موږ او تاسو باید ډېر خوشحاله اوسو. الحمدلله زموږ په هیواد کې سوله راغلې ده او هغه هیوادوال چې پخوا په یعنی خپلو کلي و بانډو ته هغوی نشو تلای، اوس کوی شي چې په ازاده توګه خپل کلي و بانډو نه لیدنه وکړي، لرې ولایتو ته لاړ شي. افغانستان ډېر ښایسته ملک دی او ډېرې ښایسته منظرې لري. نورستان څومره ښایسته ځای دی، همدغسې بدخشان څومره ښایسته، بامیان کوم ولایت زمونږ خراب دی، داسې راته ووایه ټول ولایتونه ښکلي ولایتونه دي. تاسو لاړ شو چکر یې وخپل هغې ځنه لیدنه وکړو، هماغلته ثبتونه وکړو، په هماغه ځایو کې ثبتونه وکړو. خو خدای دې وکړي چې زمونږ هیوادوال دغه تمثیلي ټوټه یې اورېدلې وي او ترېنه خوند یې اخیستی وي. نو څنګه خوښه دې نه ده چې لاړ شو یو بل ښکلی مطلب ته؟ بالکل زما خوښه ده. نور وار دی د ولسي متلو. قدرمن اوریدونکو، زو د ولسي متلونو په لوري چې هغه زموږ دوه همکاران به تاسو ته دغه ولسي متلونه به په وار سره واوروي. ولسي متلونه: نه شرم نه حیا، لعنت بر بی حیا، نه کم نه کمتر، سلامت د غوایی سر، واده آسانه دی، ټکو ټوکې ګران دی، واده ته مه وایه واده ګیه، ورونه جنگ وکړ سادهګانو باور، ورورې ګوره خورې غواړه، نه چا لیدلی نه باد وهلی، نومې بد ګریوان څیرې، نابلده غل کادانه وهي، مه چاته څه ورکوه مه د چا زړه بدوه،
لمورا که یو یم لقوم خو یو نیم لخیر دی بیزارا سپی دی در کوری که لخلی دی وزه پا گریوان دی نوزه لبازار ووزه لنرخ موزه لاس چی مات چی غار تلویگی گله لخپلا کیگی که نپوهیگی زوان مال اخله که خاوری اخله نللوی دیران اخله او قام لقام نبیدیگی قدر من آردون که ولسی متلون مو آورده خودی دوکلی چی پریبانی عمل کری او نخواند و اخلای امدارنگا ولسی متلون پکیلی باندو که مشرانی یادوی او امدارنگا کمکار چکیگی پا آقا باندی متل هم وای نو سنگ او متلون والا متلو برخ خو زمار دیر خوخیگی یوازی زمار سه چه دی طول وادوال خوخیگی او منگو تاسو د خپل په ژوند کې کارو همدغه اوس زمونږ هر کار په متل سره تړون لري بالکل نو متل چې نه هغه کار مخې ته نه ځي نو دغه متلونه دي تام لکه څرنګه چې مخکې ویلې زمونږ د پخوانیو مشرانو خبرې دي چې موږ او تاسو په خپل ژوندانه کې عملي کوی نو ګران همکاره څنګه خوښه دي ده چې د خپرونې یو بل مطلب چمتو دی البته هغه هم ډېر ښایسته طنز سرلیکې دی ډېر محترم خو ګورېدونکو دغه طنز به تاسو ته وفا صاحب وړاندې کړي خدای دې وکړي شي د پاملرنې وړ مو وګرځي هېڅ مې فکر نه و چې لاس مې پرې ولګېد دستي مې معذرت وغوښته دا هم بې له دې چې راته وګوري ویې ویل فرق نه کوي ولی همدا چې سر را پورته کړ او سترګې یې پر ما ولګېدې تنده یې تریو سو او په قار یې راته وویل ولې سترګې نه لرې چې لکه حیوان غوندې لاسونه غورځوې چرت مې خراب غوندې شو دا څنګه یې داسې ژر خپل نظر واړوه سر مې ښکته واچوه او روان شوم لا څو قدمه نه وم تللی کرار کرار مې غیرت په تور راغی او بیرته را وګرځېدم او ورغږ مې کړ ودرېږه دا ولې دې داسې چټي خبره تر خولې راووته زما خو په ناغلطۍ لاس در باندې ولګېدی ده هم نه راوړه او نه یوړه تر خولې راته راووتل ځه ورک شه احمقه رنګ مې جغندر غوندې له ډېره غضبه سور شو په داسې حال کې چې ناړې مې تر خولې بادېدلې ورته مې وویل ته څنګه جرأت کوې چې داسې چټي کلمات تر خولې راوباسې او ما غوندې یو محترم سړی توهین کړې ته ښه راته وګوره څه مې تر تا کم دي دوې سترګې لکه ستا دوې پیکې او دوه لاسونه لکه ستا پزه مې لکه ستا ته تر ما څه زیات لرې او څنګه ځان ته حق ورکوې چې ما توهین کړې لا مې خبره پای ته نه وه رسولې چې شړپ شو یوه څپېړه مې پر مخ ولګېده تر څو ما هم لاس پورته کوه یو ټینګ څوک مې پر پزه پسې ولګېده پیخی می سستی شوی ما وازنه می للاس وکره درب لکه سخانتر را ولویدم پا دست حال که چه دی پزی وینی می پاکه ولی ورطا می وویل کلا دی پریدم حریزه در باندی کمم دی قانون منگلو تا دی سپارم ازنه یوازی توین کرم بیا دی پر ما لاسم پورتا کرد و پسوک دی وحلم زی او انسانیم زی او محترم سرایم اوس بندیم که زما منی هر کله که خبره د انسانیت، حیثیت او شخصیت منځ ته راتله جدی کیږی مه غوړپوی قدرمنو دوستانو بیا هم خپلې خپرونې ته ښه راغلئ ښایسته طنز خو مو واورېده ډېر که پیغام پکې نغښتی و موږ او تاسو باید هیڅوک توهین نه کړو ګران همکاره پاک خدای مونږ او تاسو ټول انسانان پیدا کړي یو او که تور یو که سپین یو که قد مو لوړ دی او که ټیټ دی نو پاک خدای مونږ پیدا کړي یو نو مونږ باید په نورو انسانانو باندې ملنډې ونه وهو او هغوی خدای نخواسته ناراحته نه کړو چې په دې کار کې هم پاک خدای له مونږ ناراضه وي
او هم پاک رسول الله. بالکل هغه یو متل دی چې وایي چې څه چې ځان ته خوښوي نو د بل چا لپاره هم خوښ کړه. بالکل هغه دې لپاره چې یعنې که خپله ځان دې در باندې ګران وي نو پر بل چا باندې ملانډې مه وهه. او رجا یو بله خبره هم زه کوم، موږ او تاسو که نه پاک خدای وګوره موږ ته هر څه راکړي دي که نه. بالکل موږ که په یو چا ملانډې وهو هماغه سړی نه دی یو څوک پوښتنه وکړي چې ته یو نوک ماته جوړ کړه. بالکل چې هغه تا ته څه ځواب درکړي. بیا خبره ده وفا صاحب وایي د لاس ټول ګوتې یو برابر نه وي، حتما یو څوک یو لقب لري یو نه یو عیب خو یو تاسو انسانان ټول عیب لرو نو بیا یې به پاک خالق دی. بالکل نو داسې باید موږ ملانډې ونه وو، ریشخان په چا ونه وهو چې مخکې ما وویلې همدغه کس هم له موږه خوابدی کېږي. بالکل انساني کار هم نه دی، ده ډېر بد کار دی په یو چا ملانډې وهل په یو چا ریشخان وهل، نو زما له نظره دا ښه کار نه دی. او کاشکې دغه زموږ خبرې هغه کسان چې په همدغسې بدو عادتو اخته دي اورېدلې وي او لږ په ځانونو کې اصلاحات هم راولي. بالکل ښه، د ډېر خبرو نه به تیر شو، را به شو یو بله تمثیلي ټوټه ده چې هغه سرلیک به یې ته ولولې چې زموږ دوه همکاران چمتو دي چې هغه تاسو ته دغه تمثیلي ټوټه تاسو ته تمثیل کړي. ډېره مننه. نو قدرمنو دوستانو د دغې تمثیلي ټوټې سرلیک دی، وایي چې عقل نه وي ځان په عذاب دی. نو زموږ دوه تکړه همکاران هر یو احمدزی صاحب او جاوید جان و تک دوی به راشي او دغه خوندوره تمثیلي ټوټه به تاسو ته وړاندې کړي. زګم نو وخت نه سي ولک. اي اي منډو ته صبر کو، درګه چیرته سي ته ودرګه کنه. او وې دار له کومه سو هو قندول لا ستړې څنګه کې جوړې په خیر خیرتی ده سو وای راځه کنه وسړې وایم دومره خوشاله يم چې پختنه مکه واته څه وای څه خبره ده ولې دبره بینه ده څه خوشاله څه خبره ده خوشاله ګوره وایم پختنه مکه واه قندوګله زم تلویزیون ته یو ډېر ښایسته او خوږ شعر مې لیکلی دی. زه م هغه په تلویزیون کې په خپل اواز ثبتوم سې مشهوره سمه وسلی وای وخت مې مه ضایع کوه. صبر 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 چی شی شعر دا څنګه شعر دی؟ ای یو ځل خو ماته وای که نه چې زه یې واورم چې آیا د تلویزیون په دغه نشر کې ارزښت لري او که نه لري چې ته یې نشه هلته دغته یاره وایم ولې نه درته وبه وایم ډېر پوخ شعر ډېر زدني شعر ده وایم دومره لوک شعر ده که نه چې ته یې واورې وایې ته پټې نه کې رانه یار نه ولې به پټم زوره وره ته خو یې وایې که نه شعر ډېر زدني شعر ده غوږ څخه غوږ مه ده غوږ مه ده دیوال سورای کا گوتی راکا تخیل تا اگورا دیوال سورای کا گوتی راکا پلار می خرد گرده بیا با جور کی دیوالونا بس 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 پا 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 شیر تا گورا شیر تا گورا دونه خواهد شو بلا ای خود خواهد صاف بودی خاکرک یس یس حق نشده تو چسا گردی وردی وای چی وای ده وی؟ ولی ای؟ دی ما پا دیر شیر که کم جای غلط ده چه تا ما تا وایزی تا عقل نلری؟ نه، ریختی هم کنه، وی؟ زکر چه دقا جور سوای دیوال، تا سنگ سوره که ولی سوره که او بیا ولی خرابه بی، ها؟ سوره که دیوال سوره که گوتی را که دیتا و گوره، دا شیر دا تو خوده؟ نپیگم والا ای؟ نپیگم والا، دقا دا؟ خی ای؟ دا ځینې خلک بیا ولې دومره ساده کېږي څنګه چې د خپل وطن نظام خرابوي او غواړي د خلکو منځ کې نارامي راولي. دغه کومه فضا سي اوس جوړه سوې ده که ښه ده که خرابه ده، دغه غواړي له منځه وي چې د خلکو ذهنیت غواړي خراب کړي. یا غوته بیا ولې چی نه وایې؟ لا حول ولا، هغوی نه پوهېږي نه پوهېږي. هغه خبره دې اورېدله چې وایي عقل نه وي ځان په عذاب دی. رښتیا قدرمنو دوستانو، ښایسته تمثیلي ټوټه خو مو واورېده، ډېر ښایسته پیام پکې نغښتی و. البته ګران همکاره، په رښتیا چې زموږ هیواد باید موږ او تاسو یې ودان کړو، باید د خلکو ذهنیتونه خراب نه کړو، هغوی ته ښه ذهنیت هغوی ته ورکړو. او هغه کسان چې حتی مسافرین دي په بهرنیو هیوادونو کې باید هغوی ته ښه ذهنیت ورکړو چې هغوی بیرته راشي خپل هیوادونو ته راستون شي او همدلته کاروبار وکړي. او هغه تجاران چې هلته بلډنګونه جوړوي هلته فابریکې جوړوي هغوی نه باید موږ هیله وکړو چې راد شي. اوس خو الحمدلله زموږ په هیواد کې سوله راغلې ده، زموږ هیواد کې تاسو پانګونه وکړئ، دلته فابریکې جوړې کړئ، دلته شرکتونه جوړ کړئ، تر څو زموږ د غریب ولس
دوی ته کار بارم پیدا شي ول دغه احتیاجی محتاجین هم دوی ووزی بالکل قلم اوردن کو خدای دې وکړي چې تمثيلي ټوټه مو خوښ شي وي او فاصله به تاسو ته یو زیرې درکې او فاصله مېرمنې ډېر مننه مخکې له دې چې قدرمن اوریدونکو ته ښایسته زیرې وایم له تخنیکي همکار امان جان ایوانرې مننه کوم چې پورین تندې د سبت په چارو کې زموږ سره ملتیا وکړه کورې ودان نو قدرمنو دوستانو زموږ ښایسته زیرې به څه وي ښایسته زیرې دا دی چې زموږ دغه خپرونه البته راډیوي خپرونه خواږه او ترخه خپرونه په یوټیوب چینل کې هم واورئ البته تاسو کولای شئ چې خپل موبایلونو صفو ته لاړ شئ او یا د کمپیوټرونو صفو ته لاړ شئ هلته تاسو سرچ کوئ آر ټی ډراما بیا د خپرونې نوم ولیکئ البته خواږه او ترخه بیا هم دغه خپرونه نخت په نخته راځي تاسو هم دغه خپرونه سبسکرایب کوئ چې موږ خوشحاله سو او خپل ښایسته نظریات او وړاندیزونه موږ ته وړاندې کوي تر څو زموږ خپرونه نورم بهبودی پکې پیدا شي نو قدرمنو اوریدونکو دا وه زموږ د خواږه او ترخه خپرونه تر بلې خپرونې پورې چې بیا ستاسو درنه چوپړ ته حاضریږو تاسو په لوی او بخښونکي څښتن ته لاس پارو شپه او ورځ مو نیکمرغه الله مو مل شه